کورد د ننګرهار هغه ولسوالۍ ده چې د دې سیمې خلک هم د داعش د ظلمونو له امله نورو سیمو ته کډه شوي. د دې سیمې خلک وایي په تیرو دریو میاشتو کې د داعش وسلوالې ډلې له یوویشت تنو څخه سرونه غوڅ کړي او خلک دې ته اړ شول چې نورو سیمو ته کډه شي. د سیمې خلکو د غوښتنو پر اساس افغان ګډو ځواکونو د تېرې جمعې په ورځ په کوټ ولسوالۍ کې عملیات پیل کړل چې اوس هم روان دي. موږ هم کوټ ولسوالۍ ته لاړو. هلته په سیمه کې پاڅون کوونکو ازادي راډیو ته وویل چې د داعش ظلمونو دوی دې ته مجبور کړل چې په دې عملیاتو کې له خپلو امنیتي ځواکونو سره په څنګ کې ودرېږي او د وسلوالو پر ضد پاڅون وکړي. او دغه ته مجبور کړو چې راپاسیږو او د خپل ځان دفاع لپاره د حکومت له پوستې جوړ ته وسلام خپل کور نه راوړي او دغلته پراته د خاورې خدمت کوو، د خپل ځان خدمت کوو. د ننګرهار د ملي امنیت رئیس تورن جنرال داد محمد حریفي په سیمه کې ازادي راډیو ته وویل د دې عملیاتو بریا په دې کې وه چې ولسونه له امنیتي ځواکونو سره په خوا کې د وسلوالو پر ضد راپورته شول. عامه خدمات نه وو د خلکو په دغه قیام او پاڅون باندې د امنیتي قواوو سره یو ځای اوس الحمدلله سوله او ثبات په کوټ کې موجود دی. له دې وړاندې به چې په یوه سیمه کې د وسلوالو پر ضد عملیات ترسره شول، د دولت وسلوال مخالفین به نورو ولسوالیو ته لاړل او د وخت په تېرېدو به بیرته تصفیه شوې سیمې له خپل فعالیت لاندې راوستې. خو د ننګرهار امنیه قومندان پاسوال فضل احمد شیرزاد وایي دوی په پام کې لري چې دا عملیات شاوخوا ناامنو سیمو ته هم وغځي او دغه ناامنه سیمې له وسلوالو پاکې کړي. بالا اچین او بچراګام ته هم وغځول شي. بالاخره په پلان مطابق به د ملي اردو د پلان سره سم به دا عملیات نور ولسوالیو ته هم وغځول شي ترڅو خلک خپل ثبات او امن غواړي او د ملي امنیتي ځواکونو حمایت کوي. د نور ولسوالیو کې به هم انشاءالله ډېر ژر عملیات ترسره شي. د ویلو د دوه ورځې وړاندې د ملي دفاع سرپرست وزیر معصوم ستانکزی هم کوټ ولسوالۍ ته په سفر تللی و او هلته خپلو امنیتي ځواکونو ته یې سپارښتنه وکړه چې د عملیاتو لاسته راوړنې وساتي او ولسونه حمایت کړي. د امنیتي ځواکونو د معلوماتو له مخې په دې وروستیو کې شاوخوا زر محلي پولیس دې ولایت ته منظور شوي چې له دې ډلې یو نیم سل محلي پولیس د کوټ ولسوالۍ لپاره په دندو ګمارل شوي دي.